पटावून ठेवतो का? पटावून ठेवतो का? लाईव्ह कडे माहिती لا شعوركم ده الله حفظ منا يرحيم لي كريم لي مربانا لي لير مربانا لي بذات وركم لي رحمة بذات وركم لما قابل قدر قابل احترام عزت مندو درنو مشرانو کشرانو اسلام علیکم دکولو ناول مازد آغا الفاظ نیشتے استاد شکریہ بھی آتا کم کپیہ معمولی اطلاع بانی استاسو بزن رکن تعداد دی درودی باوجود د کلمه باوجود د زمینداری وخت هم دی د هغې باوجود تاسو په دومره ګڼ تعداد کې او چې زه ګورم الحمدلله ماشاءالله ټول مشران راغلي دي ټول عزتمند او درانه او سپېڅلي خلک راغلي دي زه تاسو هر څومره شکریا چې الفاظ نیشي El asunto llega bajando el brillo que le rompa a la visión. Todo el abujo, abujo para el abajo, ama por el de Allah, y en el sentido de un sitio, hablaré con la propaganda de Allah, de sábado, con el de Allah. Además, el asunto da sistema de Allah. تمام دې ورکې چې موږ یاتې او اکثریت چې کوم دې عمل پاتې وي ورام الله دې ورکې سیستم چې کوم دې دې عمل پاتې وي تر کاله یو خپل دې کار دې لیکن زموږ په دې پنجاب کې مالا خپل بشرانو نه دا وراثت د دې پاتشي زما تر دې ساته پوری پر د پټګرام سیاست د دې یو د جنګ په بنیاد کړ او ما ټول اولیت احیت د دې یو جنګ ته ورغل ما خپل سیاسي حیثیت ما خپل سیاسي عقل او فکر ما خپل سیاسي تجربه دا ټول د دې ډلې لپاره استعمال کړل او په سره د برکان د قوم لپاره ما د وخت نه دا منشور پر جوړ کړو چې کله ما په دې میدان کې خدمې هو چې د رحیا په بنیاد باندې د شرافت په بنیاد باندې د محبت په بنیاد باندې او د خدمت په بنیاد باندې با د دې خلکو سره کار وشو خدای دې هر څوک ګلایما چې ما له خدای په اړه کې کامیابی هم نه زمالو دا د دې چې زموږ دا جرګه دا د دې د دې د جنبې په بنیا اوس دا زمونږ دې برګرام کې چاشي پاتره راغلي او یو نه نه شنه دا یو کینه دا پروپاګاندا دا انلامات دي بوختانات دي د دلې باندې د دلې په سیستم باندې په ما باندې او پورې د مکان په حاله باندې په او ما یې کم په ما باندې دا څو خبره یې هم خرابو ما دا خبره کومه دا خبره دنیا دا کې دا دا چې سره
خش اخیو بچی دی بد عمل پری دیو خامل اضافه کری کم شے چی نقصان لاؤڑی اگر سرے پری دی کم شے چی دیدر گئی آنی کی سرے اضافہ کری زدہ رخم خود چی رہے مرکو ما چی راش ما سرے کی رہے پتی چوک کی کتا او پتی باس کو چی دیدے کو فیدہ پر ڈالا کی راو کتا دیدے کو فیدہ پر ڈالا کی راو کتا دیدے انشاءاللہ تعالیٰ زدہ صاحبی پورے شما چیز ڈلی سسٹم کی تو قومی نک جاتے تو قوم سیدہ جاتا دا قوم سر تعلق جاتے قوم سر محبت جاتے تو قوم خدمت جاتے تو قوم تلقی باری تو قوم خوشحالی باری اور اگر پوری چیز زدہ نکو کو تو قوم بخد نشم دے اور پانچی اور دریاز دے پانی کی صفحہ تک دے دلیر پار قوم شران شکم دی چیز دبا دوستان دوائی غلامان ہے زدون ادا تبوس کو غلامی ہوئی سفا اللہ شاید ادی وضاحتو کے غلامی ستا ہوئی یا یودت پاکستان کی اوپر شہر آتلہ دا سیکولر دی زدہ تبوس کو وچی دا سیکولر وائی دا سیکولر دیس چی اور پر ادی ترجمہ ہوگا معنی ہوگا مطلب ہو خیا چی تسو کردہ رہے کدسو کردہ رہے اور خدا مورو چدا کی دے اسلام محبت و مینہ زیادہ دا کما کی دے اسلام و مینہ زیادہ دا جو دبار انو خبرو پر لڈو لڈو کو ہو جدا دبار مطلب دارے ما جدہ کی سیاست کرے روز ہم دے ڈیلی سیاست کو ما زمان کے اپاڈین سے لکھتے با یا اپاڈین سے لزمان وہ خدا کے حوالے سے زمانی کسا کو مفاق دے جب دمرا خفائی میں ہوں پسی زمانے قسمی کہ دا حد نبار
او ما خپل وس کړی دی دا خبره پکې لوبانه دا حلقو حکومت او سره حلقو مسله رااله موږ نه دا سلور پټوار سرکل واغسته او دا یا لای سره وره پاګې باندې زه پاسې دلیا ما او ما خپل هر قسم له جدوجهد کړی دی دا الله رحمو هغه دوه پټوار سرکل واپس شوی او دوه من الله یا لای سره تا کوټ او برسر بشکوټ او تل او پیمان چې کوم دی دا واپس شو بیا دا غې له پاسه رېټ شوی دی ما دا درې میاشتې تاسو پته را چې بار وخت دی پکې روژه هم رانه پکې ګرمي هم رانه زه په اسلام آباد علی کوټ کې ناستم ما سره د ځوانانو خولې د خادمې شان دیوازې شوې ما دې ته پاسې نه به ما له خدای داسې جوسه را کړې ده چې زه ګرمي زما هم پروا نه کې یخني زما هم پروا نه که لوګی زما هم پروا نه که فوګیری زما هم پروا نه دا د قوم خبره ده زه نه پاسم د دې ځای نه چې زه پورې دا کش شوی نه دی نو زما هم په پارې کې خدای دا رحم وکړو چې هغه ریښ ته هغه خارج شي چې کوم کې پیمالو او تل واپس علی ته بوتلو خو دې کې مونږ کامیاب نه شو چې مونږ ټاپوټ او برسر او بشکوټ راوښته وې ولی چې هغه کې مخالفت راغی هغه مزاحمت کو چې مونږ خوشاله ولای کی نو زمام هر قسم خدمت راغلې ما کړې اوس دلته یو شو خبرې تاسو ته کومه ځکه چې مخکې الیکشن روان دی زمای یتمندو دا هر څه چې دوباره په کار دی رفتیا دا هر کار دا هر خبرې لپاره رفتیا په کار دا هر خبرې دا هر کار چې دا رفتیا په بنیاد وي هغه مخې ته پایدار دی هغه مخې ته کامیاب دی هغه مخې ته خوشحاله دی هغې کې د قوم عزت هم جوړیږي د هغې کې د قوم لیکن افسوس او بیا افسوس او یو دل بیا څوک په پاکستان کې د دروغو کوم روحجان شروع شه دي اکم زمون بر لیډران وای او بیا زمون د هغه د پالټو ولا وای زماره قسمی چې یو مسلمانی خوډې لري خبره ده هغه موږ چې وته کافر وای او موږ چې وته بد مذهب وای او موږ چې وته غیر مذهب وای هغه هم داسې قسم دروغو دوکنه کوي زمارو الحمدللہ زر خدای به حد شکر گزارم چې مال تاسو مشری را کړل دا الله پر رحم باندې مال خدای کامیابی را کړل دا تاسو په برکت باندې او ما تاسو خدمت کړل نن د الیکشن د پاره د خلکو سره ودرې دوه پاره لکه تاسو مخکې زو ولاړې ما کدا په کلی کې کدا په گاډي کې کدا په هوټل کې کدا دلته دې کدا سبا په جلسه کې دې ته دې له مریټ په کار دې امره سیشه له لنګ دې له فاده دې له اهلیت په کار دې دې له کارکردګي په کار دې زمای یتمندو بغیر زمانہ او بغیر تاسو زمانه دې رونو نه چې ما څه خدا شه دې تاسو سره دا شه دې چې موږ دې قوم ته خېشو چې قوم ما دې له خدمت کړې ما دا شرافت سره کړی دی ما دا سره محبت کړی دی ما دا سره رښتیا کړی دی او ما دا ترقی خوشحالي کړی ده د دې نه ما شوا دي نور څه حدا شي نشته د دې وجه نه اوس کوي پروپاګاندا درامي د دروغو بحثونه د دروغو خبرې د دروغو سيزونه د زه هغه تفصیل ته نه ځم خو تاسو ته اشاره تن دا خبره کومه چ الله په خاطر باندې د دغه د دوکمارونه دغه درو جنو دا دغه د بوختانو نه چې لګي د نو نه ځان پچګه د نو جواب ورکړي چې الیکشن او ورډ ته خدمت شي دا د محبت شي دا د شرافت شي دا د رښتیا شي دا راځي موږ سره کې نه په دې میدان کې کدا هغه حق جوړی کی زماده قسمی زدا او شته شوار کو دا وټه غول ورکو موږ ورته پریږو دا میدا خو کدا حق زمنګ جوړیږي په هر کلی کې زما گواهان دي اس یو خبره وتاسته وکما
ما په فیسبوک باندې ما سره فیسبوک نشته وله وکاله کاله شو فیسبوک والے ما ته دا خبره پکې رااله نو ما ته وی زمو یو مولانا صاحب ما په خیال غالبا نوم فاروقی صاحب اب بیٹھا موڑا ہے کہ تقریر کر دے تم آتے تقریر واو تو آگے کیا گا وہی سو چتا سو خانہ لولا تو لو اٹھ ور گرنے اوپر کام کیا اس کا آدھنا دے شوے نورے پکڑے رے خبری کر دیو خلاصا ہے دا تو دما دا وینا وہ خود کے را میں دقا فیس بک پہ دریا والا جواب ورکو چی اے دما محترم مولانا سے ستاپ سیدہ کے قرآن پروتے ستاپ ملغو کے حدیث پراتے دی دا پیغمبر دا خدای اللہ دا اللہ رسول تا تسوئی تو خدا دے مل باشندہ نہیں تو خدا مارا سڑے را لے اور تو سنی سنائی خبر آبان اخبر تقریر کہے ستاوی وہ حسیت دے دے عالمی کہا خبر ہے کی وزن دے تو تا اللہ پر خاطر بانے چکسر تا اللہ وین دی سر تا رسول وین دی آگا تیرے قیوان زان تو وہ ہم سے یو خلق لوگ خی بکرولا یو کلے دے نتا اوتا نتا تا پوکو چرا ترقی تا سوائے شتا تا ترقی تیسی شو چرا خلق میں پڑکاب کی ترقی نہ رشو شتا ما تا نتا وزا حدود کی جا ترقی سچا ہوئی تو ما تا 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 بکرولا بھی سال لاکو مارا کہ بکرولا تا اوتا نتا روپ نسی لگوی چاو حکم اے مولانا شیفت چی بڑی روڑ لا لیتا تا تا پوچھ نکتا روپ چاو حکم لے بیادا بکرولا کری کی دا بیجی دا چارا بیسی بیادا بکرولا کری کی دا پبلکی چیزی دا سکیم چی دا تا چا کر لے بیادا بکرولا کری تا دا زب دن دا چای پی بیادا بکرولا کری کی ہائی سکون دا لکارو ہائی سکون دا جنگو دا دی بنیار دا سکون دا چاور کری بیادا بکرولا کری کی دا بیو چا کر لے تو اے دوار رولا تلا تا نیسا تاوائی اے دوار رولا دے قوم خدمت دوں تا ستا ہوئے تو خدمنا میرا بانی ہوں گا دی پر روڑے کیلی کہ خدا تا پوسو گا کہ چتا تا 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 خلق راجی ہے بہت جو ہی تدا شو ہے اتدا شو ہے تو زبان مقصد دالے تو زبان رو نالا نا ایتن تا ایڈراما جو را بڑے وا پبڑکار کیوں نشتی نشتی پبڑکار کیوں نشتی نشتی لن تا ما خدا یا پاک پبڑکار تا حق نزیاد ما زلت فوق اليوم ما برقم دور سپیک سره بوتل دے دما د ما سری نو مخ کړل دے دما د کبا نو مخ کړل دے دما د حریف نو مخ کړل دے یو خبر ده او دا راکور خالص دا بازار د کبا خالص دا بازار د ما سری خالص دا بازار هغه شو برقم په فرض اگر اگر نه تو وخت نه وته وځي ایک کبا چې تاسو غواړو لیکن داری سپات در کا علاقی چکلی دی تمام شریف جی کا دیر بیر دیل لنا ابتبا دیر بیر دیل لنا حریفون دیر بیر دیل لنا ما سر اوست شکو گوری زیدہ دی شپکو اتو کارو دو شکو گوری شپکو کارنا ما بخد دو شا اوشے ما نو اٹن میں کیا اوشے ما نمان میں تو سو کارو دو ناکار رہا دیتا دو لسن ما سره د کینې چارې وخت پورې د چلن ورکو ما چې ما د مان شری دا لا په نوم پر کام اخی کړ دې ما د کبا دا لا په نوم یې کبا دا پر کام اخی کړ دې ما د هری پور دا لا په نوم هم دا پر کام اخی کړ دې هلو د ما یې کوته پر پیټا دا ته آ شې چې و شو اوس دې په کوم خبرابر ولې چا کار و شو تو چه هوش تو دوبرا سے زمین کو لڑائی کا نشکر یہ خوادہ کہیں کیا آگا تو بچو آگا میں دوسرے شاک سے کرنے آگا کھولا ہوں کیا خطیوں کا دارا حضر یا مفید ہو کر رہے دماغ بچو اب دارے نے ایک آسا رکھا دی نے ایک اون سر سکا دی نے ایک ترقی سر سکا دی صرف اور صرف بدنام جوڑے چند سے زیب بوری چند سے موقع بوری چند سے خبر بوری کہ آگے بانے داری خلاف شبر ہو وہ دماغ دو دنتا صداوے ما کہ ما ہمیشہ دا پار پڑی سوچ پڑی فکر پڑی ہنر والے وقت کرے
وما دا کوشش کرے کہ جلد خپل قوم ته ملامت نشي، چرته په جرګه کې جلسه کې موټل کې موټل کې میټین کې ملامت نشي. ماشاءالله جی خپل دا تاسو خدمت کې کړې دي، بدل الله دې هر شکر گزاریا، خدای کامیابی راکړي، خدای لالا کامیابی راکړي، او هر کلی کې زما گواهه موجود دي. لیکن ویلا ضرورت نشته، د خدمت ضرورت نشته، د جلسې ضرورت نشته، د کوم ناو زما جلسې وګوره، زما میټینګونه وګوره، زما پروګرامونه وګوره، ایک نمبر دی، او د دې خلکو وګوره دو نمبر دی. پرار کوي، چل کوي، مختلف عربي استعمالوي، مختلف څوک د قومیت نوم نعره لګوي، څوک د اسلام نوم نعره لګوي، څوک د جمهوریت نعره لګوي، څوک د څه شي عمل نشته نعره لګوي، لپاره د دې د خلکو راټولولو او د خلکو د الله وخت کېدلو. او ما دا کار نه دی کړی، ما تاسو سره صفا ورولي او محبت کړی، او زه ستاسو مشکور یم چې تاسو هم ما سره کړی دی. ما به سره شپږ ځله د دې اړینه متواجد کړي دي، شپږ ځله. دا معمولی خبره نه ده، دا سری دا د الله رحم، دا ستاسو د مشران دا وجود چې ناست دی ستاسو محبت. او بیا خو که ځله مې بیې بیې شی دی، یو عالم یو ځله دې شپږ نازل کړو شی دی، بل عالم اوس خدای فضل نه شپږ نازل دی، یو ځل مې یو دې تاسو نازل کړی شی دی، یو بل دې اوس خدای تاسو نازل دی. دا سری دا سری دا د الله رحم دا ستاسو محبت، دا د الله رحم دا ستاسو محبت. ته زما یې مضمونو زما عمر کمیږي، اوس ما ته زیات زندگی تیر کړو، یو منټ نه یو منټ هم افسیت نه اندورې کیږي. خدای ګواه دی چې ستاسو ذات زما زړه ځای نه خوښ، زه هم چې دې قوم سره زما ربط وي، دې قوم سره زما رابطه وي، د دې قوم په هر مشکل کې زما حصه وي، د دې په هرې خبره کې زما حصه وي. نو دې وجه نه زه د الله دې حق مشکور یم، د الله دې حق مشکور یم، بیا ستاسو د یوم دې حق مشکور یم. او تاسو بیا دا خبره کوم چې د الله په خاطر باندې الیکشن راغی، دا پروپاګاندا به اوس نه شروع شي، په کوم کال نه شروع کیږي، اوس راځي د الله په خاطر باندې. دا خلک نماز محمد مرغور نه بار دي، دو تا وای را دے می سر کے نے خبر پا خبر پہ انسان اور تہا رسنی دے چا کار کرے چا خدمت کرے چا محبت کرے چا رہتا کرے چا دا موبائل کولا ساتھ لے چا پھر نہ پکڑے تے زمن دا کون نے خوشا نہ کرے چا پھر خوب خراب کرے او زمن دا پارا پاس دے او جو پکڑنا کی پکڑنا او دے دے او سو پہ یخنے کی پہ یخنے او دے دے دا حق دا زما روح کې زما هم نه جوړي کې دا څه ایمان یې باندې راو ما به تاسو سره مرګر بیا کو چې زما نه به تر سره تاسو ته خدمت ته پاره راځي نن به باندې دا او په شرط دې کې می په شرط دې کې کولای شي زما نه زما ته دیبا دا باندې دې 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 او چې بیا ته دې وګیا ته دې خبرې دې دې زمانو روزه دا مامه ګورو څو دا خبرې کوي او دا باندې دا موقع بیا موږ دا مې دا سره دا خبرې وکړم او زمانو زای لشي او ما خپل ولا د تنظیم سره کړې ما الیکشن نما کې ما دا ګو وختلا او بیا مې تاسو ته خبره کړنا او بیا تاسو ته شلا باندې ما عمل کړی یو پاکستان کمزور ہے اعداد روجی بیا شو دان اللہ دا اللہ رسول حکم دے جداد رحمت تباثرت او دا جاہن دا بجتی دو بیا شو اے دو رتا سو کی تسرانہ لے چدا الیکشن مگے ہو یا سو
چې کله چې موږ نیو یو کې خدای خلق خپل عبادت ته خارج شي او بیا نو په دې جنو کې دې شي ټول درو ټول فرا ټول دوکا زماره کا سمې کې دې ته نور نه اور بل خندا ولې وخت کې په خاص د خپل قوم نه دا کیلا کوه چې دا به قوم نه لا پوری دې ته لاندې چې هغه د سړي ته وي ته لاندې او دا وکړه دیو دینا بیزگیر خلق چیده بیلون خلق چیده در اونجر خلق چیده اگر پر میدان کورا ہوئی دو ویزا شیئی لکشن کو اوور تا گرمی برکرام پرید اگی کتا چکم گرمی دا جولائی میاشت گرمائی اگر انتحا دا سی چلنے زدر شمسائی تاورا زدر شمسائی تاورا او زمان دیا اگر تکسار شروشی چکم دا پیسون زمان جیب کرا دی او ما دا اگر ایزتو نا یہ پیٹیشن میں ووٹر ہے دادیا راشی سرکاری میں خود ہے تاس پر ہدایت ہوتا تب دا جو بھی اس طرح الیکشن کو کرے بلکہ بڑا شکر کو کول پکارو ستا میں کی کول پکارو ساس پان پر کو تک شو دو بیا سی دایو کشتے کولی چا کا دو بیا سی دادو بود دا یو کا قانونی حق ہو کر تو آگے ہونا گا اور میں نے مگا کو ہو جا کی اس بجبورے تاکسار خلق کو نہ پتی تلاوتونه پاتې زغمونه پاتې بیا الیکشن زموږ په کوم ته دروغ په بنیاد شي واکشي په سره بیا مجبور شي بیا غیبت ته خړې مخامخ نه ده سره کوي چې څه غیبت وي نو مطلب دا دی چې دا د رحمت ته باخرت کو دي نه نه به کیږي او بیا شلا اته په کوم اور کړه خدای دې په کوم باندې لګي چې اور کې خدای دې د دوی پاکستان نه قوم ته نه خلاص شي الله دې کوته دې خبر الحمدللہ او دا له هغه درڅونه ورکاو کې چې شری دي دا یې نه بیا چې کومه یو د سیګر دی هغه نه بیا نو دا یې د ټول چې یو ډېر ځای ته بری او د بلی جلسې دا یې نه کوي او خدای مو نه کا په وخت راکړا دا بیا راکړي او دا له جمع کې نه الیکشن او په دې کې ا د دې ځای ته ټول مو کا کتاب له یاد نه دی ټولې وځي راځي چې راځي جلسې کوي پانی کے اگر ہم اعلانات کو ہم سر والے کے لیے اٹوڑے والے زبر اصل خبروں کو کسی من سر وعدہ کے لیے آگے کی بات سن کے آگے نہیں ہوس یاد چل دے اس بات کے الیکشن دے منگلا کرو تم پورے ٹکٹ بن سکے لے رہا ہو دماغ کی ٹکٹ کا اور تاز تازہ درخواست کو ہاں کہ دیکھ سبائی سے تم نے دیکھ بولی یا ادھر ہے زګر چې زموږ تا کوم ته ور سر د شپږ لا لا لای سره نو صبح کې زموږ ما ته حق ده او د ګړد د نیمو کې شروع کې د ارکو کې زموږه دړه یې حق را ده تا کوم چې زموږ دا لا تا کوم خانان چې کوم دي دا زما ته نه لا او دا زموږ یو خان ځان ځان کو زلا دا مخه او ما سره یو خان اکان خان او د ټاکو کومرو کې مشران اور دلے کی بنیاد باندې خلق کو لیدل دے اور دے ہمت کرے دے دے ضرورت کرے دے زدا وہ دی مشہوری ما خدای کامیابی عطا کرے گی تو اغا او علی علی دے ابو کوستان سنالاشی ابو چکران سنالاشی دبا و ہما کو سرا کا سکی نے دبا و ہم دا دعا کا سکی عزت دی دبا و ہما کو سرا کا سکی شرافت دی لگے سی میں دماغ میں سب کا سن کر اور دا یہ دی کام دبا استاد خدا رایا اپنا مشورہ آخر استاد اسر آئے گا زسو تو استاد دو کم پابا دے نو استاد دو مشکلی پابا دے استاد اللہ رسول مشورہ راکوائے او بیا جو بنا ہوں دکا یو دادری صدور کو شرار مانا جس کو خبر اکیلی نہیں تھی
لکه په کوم د تقریبا شروع کې نو روزانا او ګرمي هم دا او خلک راغلل یو څو چې بیا هم څو ولاړ دي او په غرمو ولاړ دي نو بیا ځان تمول په کار نه دي مطلب خبره لنډ وي د ده تاسو ته دا مشوره غواړم مخکې دغه چې مشوره تاسو راکړله دا ستاسو د مشورې بس په ډېر سوچ سره سره مې چې راکړله خدای دې کامیابی راکړي اوس تاسو چې څه مشوره راکوئ نو بدالې پابندي ما او په دې توګه ان شاء الله الله دې یو د ځلم کړه کې او تاسو چې په شهر راځئ او ان شاء الله تعالی او په اخر کې دې بیا ستاسو ته ډېر شکریا نه کوم او تاسو دې مننه او تاسو دې له مهرباني تاسو دا چې یو شان مو تاسو باندې په معمولي اطلاع باندې دومره ګټ تعالی دې او په دې کې دې ګرمای دې دې کارونو په وخت راغلی او کې راسته او دا خبرې دې وو سره واو دې او دا مشران دې خو خبرې کې او هغه خبرې خو واوله او دا به دا اخر په دوام وو کړی او دا ستاسو دې پښتو دې روانې مدی علاق پورا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد تعز من تشاء وتذل من تشاء قابل قدر جناب یوسف خان خان سے ناظم ڈسٹرکٹ بٹنہ مطاور رحمان خان زمال علاقے مشرانو عزت مندو فوزلرانو او د تحصیل ممبرانو د ضلع ممبرانو د علاقې معزز مشرانو کشرانو السلام علیکم تاسو خان خ تحصیل سره خبره وکړه او تاسو واورېده ما سر تاسو ته هغې تپوس وکړو چې زه دا دستګاه ستاسو نن ما څه دپاره غوښتلله پروگرام دل تدن یو جمبیر یو گپ اور یوسف خان تن دلی پہ حوالے سرا دا یو جگوا پونچی جرسی شکر اختیار کر او د دې مرګ او غائب داری الیکشن را روان دي او د دوستانو سره په دې کې سره وکړي شي چې دې کې ګل ناس ته اور پکاره خبره استا د حکومت کې خان کې خدا او پتا سو نن سبا ګوره د فیسبوک په دنیا کې زموږ ته فیسبوک وایم ولی چې سپک شو فیسبوک نه لري فیس سپک یعنی سپک ما دیگی دا عزتدارو دا علماو دا سیاسی لیڈرانو دا میندو پیاندو حس یو دا سی خبر پاتی نشوا کیا گئی تا تا سو دی عزت ہوئے بجبوری دادا نوی والا سان ورکڑے دے بدا سوشل میڈیا دا
ये बड़े बड़ा रे वन लगते लास्ट दो पर लगते ताऊला आज लड़ा तो कुछ भी कपूर तो लगी ना आगोर तो थोड़ा जमाना कूल है खुपड़ा आगोर ये रहता आजाद शीरी मा आजाद मिलते और जमाना आजाद थे आगोर थोड़ा स्टार्स आदि एक तरह का दुबई थी जो कूल ये रहता जमाना कूल है शुरू की अफसोस दादे जितने तक ही निकाली पूजी दचादी चादी वारे दचादी सादर दचादी इज्जत दचादी हैसियत हैस किस्म से पाबंदी दिशते यो मादर पिदर जाती जुड़ा रा और यहूद लागी लिया रा अहुई पर क्रिडिया बानी दा तागती दब ये जिन्ने पकी सुख बिशर भी ने पकी सुख बिशर भी ताता सुनने ताजो बोल मा दबरा मजबा कि चार साल बाद फेसबुक को गुड़ की हुई दिया ही करता ना सुपुरी वो दबरा खा लगते हैं खबरी तब तब मनास दे कि मुझ जाते हैं पुरी दाखा ना मुक्त सोई लोग बता सुपुरी मेरे मानो ना क्या क्या कर मेरे मानो ना जी रुड़ाई वो तकी दिया फिर बाद फिर फेसबुक रहा नहीं असु वजगार नहीं दादा से नवजगार दूर रहा ने जब कुर की नवजगार है बारूम नवजगार है पलारी नवजगार है पगड़ी की नवजगार है वजगारी की वाला क्या गया अल्लाह सलाम आ तो आप वजगार क्या क्या दा रहा क्या कर क्या क्या बना वजगार क्या रहा जब टूर तब पूछो ना दी पकी क्यों मरते सफल तेर तो बाद जब पसंद तेर तो द्वारी में सिंगल तेर रखना घर को तेरे सफाओ उड़ो जान तेरे सफाओ उड़ो रोजा ने सिंगल हुई माँ लेकर सिंगल के खानों ही ये दाया तो बरकत नेशना और दाय टूटा के बतून था दाय टूट चुवालों था दाय टूट हलान कुपुन था अतः के ये तब पूर्ण था आवाज पकड़ ही ठीक बाद उड़ाओ मरने भी ठीक बाद अन्यों मरने भी और वही बता दिया तो नेशना ठीक ये योवन इसकी पुत्तो बना ठीक इश्क इश्ते और ये योवन पति पुत्तो बना दानी तक क्यों हो वो गया था ये वो करो हो गया जारी सो अंदाजा प्राप्त करने पर शुरू की गई इलेक्शन दाता सबको खराब देते तो न्यास के तदी तासु तो आहानी है तदी बड़ा ग्राम की जो कुमावास खराब कहीं की तरक्की न दर्शने कार देने चले अबूदा खबर देने पर अन्य में जो बड़ा ग्राम के कार देने चले अबूदा तो फिर देने पर कहीं चेहरा पंद्रह कोई बड़ा ग्राम की क्या शेर दे दुनिया को वही तो जुदाई सुल्तान कर दे अदाम ना वही ना नूरा उसका बड़ा मिश्ती मानसिना किसने कार दे पास पूरा किस जुड़ेगी साहब अड़ग्राम की तो वो पर हुए चलेगी माँ दंगे की दस्ता जो बड़ग्राम की पति ने मानसिरी ने तो सैनिक है साहब मानसिरा ने नमक कितना ला तो सुन का रोना तो 200 का नमक कितने ला उस तो बड़ग्राम आगे सरकार का बारे साथ तक निकूम से उठा किस्ते साथ तक निकूम आगा मामला जो तू बच्चे आगे निश्चित तेरा किस लेगा उचुं की मुकाले बनाना ना शिविर जब हम जूत धरती ने निंटिये जब हम दे अगर मिशी हो रहे चाहे अगर तार नंबर पर मुकाबला लगे सरकार कर देगी खुली अगर तार नंबर पर मुकाबला लगे सरकार कहती कार करे तो यकीनन बता खबर है कि यकीनन बता खबर होगी चेहरे जो बड़ा ग्राम में कार ने शरे अमा भूखों पर ला उस तार दे तो सोच रुपए का बड़ा ग्राम तक आप होता पार लग पारा चेकरा ने नवा शरीर दूर खत्म शो करा दे आपको हुकूमत खत्म शो विजन नवा शरीर बड़ा ग्राम तक आवाज मजिता से हो रहे तो हो गया दिपुआ का तीन में ना माकी करते ले रोजाना एक गुरु क्या पे गुरु तो मीडिया पे गुरु पटना भक्त रचित शिवर के पटना तो उनके रचित शिवर के तो दादू ने कहा ये दाऊद तरकी हो रहे जो वजीराजन योग में तरा हो रहे और आगे की पक्की दादा को शिष्य उन्हीं सी तो ता सुबह तक दंजा बड़ा बद पक्की दाय अस्से बोले सदा बुधारुष को खान दादा कुछ कर दे खान दादा कुछ कर दे ला पावन दी दूर पाजी वेला नवम वेला दो मत की जिको रेस टोल ना के दो दरी थाने के हां दा तक उस कर दे केला ता सुस रहा है ना आज बिरवाया जमम ता ता दा गुजारिश है सीधा इजे तुम सारे दादा का उस सारा ता जमम ता ता को मेरे मेरे को दोगा ने सारी उस्ताद ने वजे दादा तुम रखला ताज़रत मोहब्बत को दुनिया के रोहे को दुनिया के दोस्ताई को दुनिया दर देर उकारो ना हम सिर्फ चाहत को सब देर मशरूम का क्या नाम इसके देर खराब कर चुकी सभी ने माँ एक का दो का पसंद था लेकिन जाने बेटा इस कारण से वो देर तक कि फर्स्ट तरह की जरूर आ आ आ आ देशार को कुछ पंजीरा रू कुछ पंगोरु कागरा बुजुरु कागरा सेदारु ना जाके होता तो इमान जमा पर गया था
تقریبا ایک پرسنٹ دو پرسنٹ خراب کر پاتی تو زبان پر خیال چلا دو خراب کرنے کی تقریبا بیس ڈالنا تمہارا بتانا یا حقوق زبان کی طرف نہ اور زبان ذاتی طرف نہ زبان خدا رائے کا جدید روح بھی غلط تھا کہ بہت کی زبان سے مواد تھی زمان تا معاملات لین دین تا سره ده زمان تو بشری او تا سره کو دل کې زمان کو جرا تا رحمان قانون دی تاسو په خپل کې نه او کوم په سره دي تاسو وکړه ان شاء الله تعالی مون په نو ته راه منځوري مون ته یو ګاډ لاین را کوي او ان شاء الله تعالی په کې پتا شي او تاسو به وای تاسو به مون تاسو په استاد قدم سره قدم ملاو او کوشش وکړو اللہ تبارک و تعالی امر اللہ پتی الیکشن کی کامیابی دے رہی او دا الیکشن زمرا اللہ تبارک و تعالی دلیل کو دلیل پر خوشالائے او دے طرح پر سو کر سے جستا تو زیاد ٹائم نہ لبا دا خبر اچ با کو بندے خان سرو کرتا اس مندر اتفاق ہوئے اللہ جو کہ تو ضرورت دا خبر دا السلام ډیر شکریا دا استاد ماکی عطا الله خان بانیا او د دعوت ورکو ما ډیسټریکټ ناظم جناب عطا الرحمن خان صاحب دا جغرافي او یو محدود طلبه مې خپل خلاصې اظهار وکړي نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير يا من هو يا من سعي زمان عزت مند و مشران و کشران و امدور و اسلام علیکم خبر ایتا سرا جس سے وقت لڑے رو جا تو اور مزید لو جو تقریر کورو ضرورت نشتے نندہ حالات دا چیزی جمعہ دے وصل یو سیاسی جنگ یو سیاسی میدان تک کوم دے داڑا بھوں گا تو پو انشاء اللہ تعالی لکسین دا چھو دو آزاد پدر کی دا سے او جرگا راو وقتنا او دا سو اختیار ورکو او باغ اختیار سر فیصلہ ہو شوا او دا سو چھو کوم دا حمد او کوم اپا آغا بلدیاتو کے خطر کردگی او خم آندار سر مطلع جو شوا لمن اخذ ہے باپ پہلے کی کامیابی رکھتا ہوں ہم سے بخور تقریباً دا مٹرگان پباری نیو کنسل کے نہا منگا ہو بٹرگا حتا آو مخالی پھر ہو بٹرگا ہے یو شکنے آگا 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 رہے تو دا سکا سپار کر دے جیوا او پتا کی جذبی سرا او پتا کی نیمی سرا تا سنالی سے واکو وانی تاسو وچ ما راي نه کوي چې تاسو ته سمراي ورکوي چې تاسو راي ورکوي او بیا ما راي ما نشا تا احترام کوي دای پاتې شو نو زما دا یقین دی چې ان شاء الله تعالی خدای مو لا په شوبه کې ما کامیابی راکړي مولا په کومای کوم کامیابی راکړي او سې ته دا کو سې سې زما علي سنت لا نو کوم ابو یادی کو باندې زما ما جوړي چې دا به ما هم لري لا با کامیابی راکړي او دې سره ان شاء الله تعالی جذبه پکاره یو ترقی دا چې هغه ترقی دری علاقې د بډران کې هغه څرګند ښکاري ا یو د چوک چا راځي دا یو ترقی دا یو د چوک چا راځي دا نو دا هغه چلاقې کې وفر راکوي چلاقې دی او ترقې کې وفر راکوي زه هغه سره سره څنګه راځي وا نوم بیا تاریخ انصاف ترالو دلته هو تقریبا زمونږ سیاست ټول جړای او د جمهوریت ګرامن تاریخ انصاف ترالو نو تاریخ انصاف ته کوم په دې بنیاد باندې ته یو چې د دې قوم د هغه د لپاره ته نن په بډاګان کې نو به ویل کوسري دي نو به ویل کوسري دي او هر ویل کوسر ته تقریبا 20 لاکھ 30 لاکھ روپے چې کوم دې طرف راځي قوم دې پر راځي آیا دا دې چې کوم دې دا تاریخ انصاف حکومت باندې قبر ورته لا سوچت کے راسو کرتے تاریخ انصاف یا ہر تاسیم کون سلطا یا جمعی نے جانازیم نے سوم تیزہ طور کر دے دا کو
ग्रास रूट मानी सुम जैसा जो वर्क रहे जिओ मेरे कौनसा नाजिम का तंखाओं में गई अगर सर यो सेटियों दे अगर सर यो दफ्तरों दे अगर सर कौन मामला थी तो दाय इज्जत दाय उदास सजन की जो चौक चला किया जैसा बताओ तुम से बताओ तुम यो पग्राउंड मानी रहा ना हाल जब मेरे नाजिम चले जा बता बात ले और दफ्तर में लाओ दे ध्यान क्या दे नहीं लावा दफ्तर सिर नंबर तुम का क्या फार्मूला लगी और जैसे ले नंबर तुम फार्मूला लगी पति त्रिशो त्रिय फाड़ो की बटाग्राम तक नाम सलाम दिया अरे नो देता नहीं कि इंसाफ जो घुमा के तरह था ये बटाग्राम तरह था ये बारा द बदियार को मध्य जांच ना जा कोमा तो ये वाला क्यों नहीं वाला तू पैर बारा भी नुसरत रसूल जब बचाया गया जब बना रहा है दस दस बुनियादी तौर पर दायाओं पर चीचिला दाऊद जो कुंडे दातुम रे हाकिर बनाना है, दाव पर रिश्तेदारे न वर कोई, दाव पर गांव गिरे न वर कोई, दाव पर बड़ी अमीनी सर न वर कोई, दाव पर दीप बुनियाद वर कोई जितना दाखल दाऊद चालू वर कोमा, आया जाता माजी सिंधो, ये बहार की सिंधो मुस्तकबिल के बदले ले कोम निभाना, सब एक बार कहीं लगातू सुना, नहीं, माने उसे तो सही तो पूछ लो, हमारे मुंह इसमें अख्तिलाफ की, हमारे मिंबर हकूर नवाब शेर दे یو کتا قاری شیر دے یو شاہ حسین باچا دے دیاغی باوجود نو خوبیش کے خلاف کی ونی فمن میں سخیر دے ترارو کرا سو سمیرے کو اور دے قوم دے پارے سی شیر آرو دے بیاد انو میں پاتا رہا دنو کی سکیگران آکی دکو زبانی انو پارا کیوں ہوئے چدا تولا ہاں مخی پر یمن اسٹی آگستے من بورتا بینا کولا چی آگستے منتو خے کرا چی دیاغی سرگون منتولیو شا مانی از محمد خان دیا غیر کتاو گرا نبیانالو او دیانی میلاو چنو کن ترقیاتی کارو نوشو نباقی لار پایی بورد کشتے وارا نسما و سرزه کرام نسان نوشوا مای خانو ولی داشتی اخی ولی دی اگر دون را ترازی ولی دی خوم لبرخی نور کئی نو ما دوی چنسی این پیم از ما استقاق دی نو ایما دو تشتی نازم استقاق دی که دو تشتی نازم استقاق دی که تو خودی و سیونتی خودی والاقی تو خودی دون زیلی ما نو ما دوی دو بخبکی نو ما از ما از استلا خبکی نو تا با خودی خبکی انشاءاللہ و تعالی دی خوم ترازی اندی که تا با اللہ خبکی عزیزانو دی سالی اسلام ستالو کشتے بجلی کا ملا دی جمعیت الاسمال جمعیت علماء اسلام کی یو نیر اچھا سڑے ہو آگو بھی کتا اسلام میں پر ایڈائی کیا چھو لے رہے اور پھر مدینی نے آگا ملا دی تو تاو سوا کو خانہ را سی دے ہو ویلی کتا جی ویلی دی سالی اسلام تالو کشتے بخبر کتا ندا تا پوسن گئی چتا تا رحمان رو تا کر دے تب نام کیلا اور کر دے اور تا پوستا رب سوکتے سان نبی سوکتے سادی سوکتے سادی سرے کاتا دادا خبر اوکرا نبیان اخلاصے نیشتے جانے دین سر تعلق نیشتے پتے کی شری دور کے کتا سوک ہو رہے نمم پہ اس میں اختلاف کی ودے جاتا خدا اوکتا دن نہیں مرو کتا قاری سے ہو یوزے درمایا آمنا سان نوشوا دینو سرے دن میں آخلا اگر میں کار سرے دا آگے تنہ کار آخلا ادو انتبا سکر کئی ویسوا سوکم ویستان خیرون میری اوزا کار آگا اوٹ کردوں نو اگر اوٹ اختار کی داوود تے داو پہا تلے قدر میدان تے انشاءاللہ و تعالیٰ دان کو تا کسیم بچے کو دو آزار پن رکھے منگل بردیا تو کہ اللہ تعالیٰ کامیابی آگر گا انشاءاللہ پتے کہ ممہ ممہ اللہ تعالیٰ کامیابی آگئی خودے کے احمد پکار دے دیکھے جا تجھے ایک پکار دے دیکھے دا کوشش کون پکار دی چخبر مرگری جا سون تے چکے دی شما تے چمرس دور دے نان ما خدا سارا ٹولے خبری ہو گئے کمرو کا کار کرو نو بیاو ما مخالفت تے کدا کار نہیں شکولے نو دا دو خمانتا دے جا بیا داو ما دو تکنی دو دا کار نہیں شکولے دا دا دو ما اوچا کرمت تے عزیزانو ظاہر کتاب تبیا دا یو درخواست کو ما چھتے میدان دا بخب امین سر دانگو خب جذبے سر بدانگو ولی اکثر دا شروع جی چھ خلق پر ووڈ پر رشتہ دارائی سر یا بندوں تعلق سر ہوا کی تو شاہ دا چھ بیا کلا پاگے کے ناکامی ہو جی کہ بیا کے دور نہ کٹا گا پریشانی تو سن میں چما دے اور سڑے ہو چھ دا ووڈ مانا راکا تو زمان دو زرانا ہم کنی کی چروہ تعلق دا کم تو والے زمان کو مانتا ہے دا ووڈ نوار کے چھپلہ کارکردنی دے ریڈا لیو تو گئی چدا نه نه واخلا تر پر کوم غلای کډو په دې ډول خدا خدمت کړې دې دا چې د سینه چاچی شته او ته وي چې ما په حق کې کیمت درته چې غوان دي
پدین مون جدا تو کیا نام جی جنوں ایم پی این او باج کارو ایم پی ایس رتاو ساتھی باج ایم این ایس رتاو ساتھی تے کلی اگے با وجود پدے پٹاگرام دے پدے سرو روکار او پدے روکار نوں ماتے بین دیہا تترا ہے کاو نہ جی اگر کالے پھماس کی حکمت تمام ایں رسے تے تاو کو نا او بکی نی فیس بک تاں ماتے کارو چھنا بارا ہی اے تا ما کو نہ سیتن نو وی تاو اے نو سٹا کارو شو اے تا کیا کارو نہ فیس بک تے نہ کسے نہ کے لالا وہ فیس بک والا ما میرے چھپن نہ سوال لڑی لئی جتا ہے زتا سو کو تدا دا فاس کو ما چلائے فیس بک والا ما میرا من لڑی لئی جتا میں قوم میں پختو قوم سر تعلق ساتو لڑی لئی جتا ہے تر پتہ لے پر پرشران تا اندر تا کو تدا ہورا کوئی چولے چالا تالا تو قران کی فرمائی ہے سے انہی سے ہونا سے صاحب ہے سے تو خدا پاک کوئی چیز عزت ور کم دے دے اور عزت ور کم دے دے ما اور چالا چھوڑا ما تیرا ہے طرف تا دو ما شپا چھپن دے یارا شپے نارا دا اور دین اشپا او دا گون دی بندی او دے جمنو نہ مڑو او چا تے جوڑا ما بغیر دی حساب کتاب جو رضا پر کو ما چہ دا ٹول فیصلے دی اللہ دی دا کو دی خبر دی اللہ دی ندا یو پر بھی جتا ما دا ما میری چھپن دے نانا کی گی اور چہ مون دا دے وان کرے ہر کو بات ہوئی مون دا دے تباد مو ہوئی مون دا دے کون دے ہر کو ہوئی تو کو پاس یا سر دے اوپر سر اپنا کار کر دگی ما کھلو دے اوپر تے قوم تا وجو مخا مخیل ہوا کمون دے قوم خدمت کری تو دا قوم زمان ما تے زمان مولا وی عزت راکی وای چې زمونږ عزت دې قوم دې دته ولې کومنګا سرکار کړې دې نه کړې مدا قوم مولا جواب راکی دا خبرې به کوو دا جرسیو دي کی بس کیږي بده ته تقریبا کیږي ته کنده بي عزت سیاست کوم دې نه نه وکړ وای چې موږ دې عزت مون قوم دې پښتو قوم سره تعلق ساتو په اخر کې دا اوس بیا دا وې اړ یو راځي چې دا اوس کوم خبره کړې دا فل راي را کوي او خپل راي را کوي او خپل راي کې سره کوي او چې کوم راي را کوم ټول چې موږ دا کوم راي ورکړه په دې راي باندې بیا تقریبا دا میاشت کې ونی مدا په دې چې موږ څو ټکی کې په دې کې جنو جنو کو او دا پوښي شو کو چې دې ډالې لا او دې ډالې لا خدای پاک په دې به وړاندې معاملې ته چې موږ دې کامیابی راغي نو زموږ په پدیا ته کوم امر په دوچی تکسیلا بلیا ته ویلا خبره شي نه تین تاسو سره ما کاوه چې فان کړی هر څه وکړي په یو کار کړي چې دا کوم مینه تاسو ما سره سره نن دا کړی دا نو ما له مخالف دا ځای چې نیولې چې شان دا ما ته دني شي راځي او که تاسو دې تاسو مو سره دا مینه سره نن دا کړا نو دې لاسو نو خو دا ورته ورته ان شاء الله تاسو ته خپل اخر کې تاسو نو ټول نو ماته شو بیا دا کوم روزا دا ولدا روزا دا روزا خو ما فرض تا دې کله بعد ما له ما ته دې شي چې کوم دې داخې دې کوم دې پارا نو څنګه کې ما ته زمو یو نو خبره کې نو خو څه سره واو او باخر کې تاسو ټول بیا مشکونه ما سلام علیکم الحمد لله نے سے بہت عظیم خدا رحمت دی تو نارے نو جتا دیر کا جتا سب نے السلام علیکم چھوٹا موٹا جتنا بھائی بھی سب نے السلام علیکم حاجی صاحب نے ہمیں خدمت کے ذریعے کہ مشرہ واسطے حاجی صاحب جی کی گل کرے وا انشاءاللہ وا پائیدار رہے اس نو دکھا و فراق پھول نہیں تو اور جڑا لوکاں نے جڑی گل جی کری ہے نو وا جا نہیں پہنچائی اس موجودہ ٹائم سے حاجی صاحب کو تاج محل تھان کوٹا مری ہو تے وہ اس نے ریا نے جتنا کام علاقہ میں کرے ہو اج بھی ہن موجودہ اس ٹائم پر میں مشین لگی ہے کام کرے لگی اس موجودہ ٹائم میں اور بھی مشین لگی علاقہ میں کام کرے لگی نا اس سے پہلا جتنا کام جو ہے حاجی صاحب نے کرے حاجی صاحب کا کوٹ نے کرے اللہ کی مہربانی کے نہ کرے کام نہیں کرے ہو آج اس کا دھوکہ فراڈ یا کوئی تم بول گئے تم ہمیں یہ خراب کر لیے گا یہ اور ایک بڑی قیمتی چیز ہے اس کا اسے نہ سمجھو اس کا جگہ جا دیکھ ہے دیر کیا کرو حاجی صاحب نے اگر کتنی گرد زبان کے کریے ہم دبا کر لو حاجی صاحب نے دبا کر حاجی صاحب نے یہ کا بالکل یعنی انشاءاللہ پوری کریے آئیں تو حاجی صاحب کو جڑو مشروع لے مارس کے نام مشروع ہم نے اس کے کہا نہیں کیے جو جڑی پارٹی دا چلے جے گا چلے مارش کرا تو فاق زبردست یہو ڈیر انتہائی مشہور یو جی دورا سم موسم کے پکر میں یو پروجے کے راغلی کا ہر سوشل میڈیا پر کران دی کا ہر ریکارڈنگ میڈیا دی کو فرینڈ میڈیا دی او گنور شوبو سره کوم خلک کارو سادی رہو انتہائی مشہور گزاری تو دعوت ور کوما پاکستان کے انسان پر کام کر رہی ہے اور حال ہے جنگل کے پر کے علاوہ بھی حال کی
بس ہی اللہ
ਤੇ ਉੱਲੇ ਲੱਗਾ ਮੋਬਾਈਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦੇ ਕੱਟਾ ਪਰ ਗਾਣਾ ਸੀ ਉੱਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਹਾਂ ਹਮ ਮੁੰਬਈ ਤਾਸਿਲ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਖਾਨ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਆਹ ਕਾਬੂਲ ਵਾਲਾ